قدرم دوستانو سندره موقع تلا پدې تمه چې سندره ستاسو د خوخي ورګرزلې ګران لیدونکو د خلکو ټلویزیون خبرونه پدې خبرونه کې به د ننګرهار د ملي ټلویزیون د لیدونکو نه د ټلویزیون د خبرونه پاړه د دوه نظر نه راخلو اوس هم د یورور ترڅنګ ما دنه به د ټلویزیون د خبرونه پاړه نظر واخلم چې ټلویزیون کوم خبرونه کوي. سلام علیکم. سلام علیکم. ترالی دا ستاسو نو اتل اتل او اتل څنګه شکر پد شکر ورسې ناریس خیر شکر روانه دکاندار روان گرمی والا گرمی خوشته جلال آباد گرمی سره خښ کاری زکه جلال آباد ته گرمی سره او گرمی سره خښ کاری زکه نیمه برق لري زکه او بنت زه خو برق لرم چې برق نه لري هغه څنګه هغه والا نو مشکل ده باید برق راشي شي کنه دا خدای مشکل ده کله هم لسانو لمړنۍ سړی دا دی چې وایو چې جلال آباد د گرمی سره بنت ولا خنخ کاری خپل د کنداري کې څنګه لا شکر فضل د خدای ډیر خوشاله خدای ناراضي څنګه وختي د کنداري بس زمون خو لا لک وخت کیږي خو زمون دا د درې کال کیږي چې د کنداري کې وو خالي مزدک د کړی کنه او دوه لسم نه فارغ دم کال کې فارغ شو دا څه کال فارغ شو او څه تصمیم لري پنده کې وړي زکه کې کنه او ول نه لور زکه کې تصمیم لري زکه کانکور اماده کې نیولې ده دا د لپاره درس وایي کانکور د امتحان ورکې او پانځي درې شو زما خو خپل اقتصاد خوښېږي ما اقتصاد انتخاب کړی حکومت کې ولې نه ګورو ټول خپرونې تعقیبوو ښه خپرونې لري نه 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 بس ښه خپرونې لري ښه هغه لري پروګرامونه لري خلکو لپاره ولا زما خپل خوښېږي چې دا خلکو په باره کې که نه د تعلیم په باره کې ډېر خپرونې ځکه چې تعلیم نن سبا چې دا تعلیم ډېر وروسته پاتې باید کوشش وشي چې تعلیم په باره کې خپرونې ډېرې جوړې شي او دغه تعلیمي خپرونې نه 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 بس ښه خپرونې لري ننګرهار ملي تلویزیون خو ډېر خلکو لپاره ښه خپرونې لري ډېرې ښه یو خلک او تلویزیون خپرونه ده یو وګوري او قضاوت وکړي خپرونه ده او بل چې دا د سندر خپرونه ده خلک سندرې وګوره قضاوت وکړي دا خپرونه ستا د نظر څنګه ډېره ښه خپرونه ده ځکه چې ښار څه او ذات څه حالات چې دي خلکو ته ښایي وړاندې کوي که نه دا ډېره ښه خپرونه ده ډېره ښه خپرونه والا سندر سره ځوانان شوق لرو ولې نه لرو والا زما خپله خو د شفیق مورق سندرې ډېرې خوښېږي او څه ډول شاعري ستا خوښېږي والا زړهسواندې شاعري ځکه چې د زړه نه ویل شوي وي هغه شاعري ډېره د خولې زړه شاعري د خولې شاعري څنګه فرق لري څنګه فرق لري فرق ته ما څه لري ځکه څوک یو شاعر ډېر زړه کې څوک خوله نو هغه زړه نه وایي خو خوله خو ټوله شاعري شاعر شاعر خو ټول په خوله وایي هغه شاعري چې دروغ هغه کې خوند نه مزه نه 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 هغه کې نه ما خو درته مخ کې وایي چې شفیق مورید لري شفیق مورید د هغې منوالي سندرې ستا خوښېږي ته د شفیق مورید یو خپلې سندره ما ته زمزمه والا شفیق مورید خوښېږي خو زمزمه نه راځي تبریک سندرې اورېدلې ځکه چې صحیح ده اورېدلې مې خلي خو زمزمه مشکله ده څه پیغام لري ځوانانو ځوانانو ته مې دا پیغام ده چې خپل درس وایي تعلیم مخکې بوځي ځکه افغانستان چې دم دی ځوانانو ته احتیاج ده او ځکه دا ځوانان چې دي نسل ده د افغانستان لپاره نو باید خپل تعلیم ډېر توجه وکړي او مخکې وي ځوانانو د کار استلی دغه څه شي دغه ځوانان چې کار وسي دا سندرې دي دا ډېر د کار وسي دا فلمونه دي او سندرې دا ډېر ځوانان د کار وسي ډېر وخت تعلیم ډېر وخت تعلیم ته باید ورکې وای ځوانان کوم له تنه خبرونه کې را صادر شي مرګ دي مننه تاسو نه ځه درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم او جوړونه هم مننه کوم په پوره پایمې ځوانان ته ورکې چې ځوانان به علم پوه کوي په نور هغه څه چې ځوانانو لپاره د ټولنې لپاره ستونزې پیدا کوي هغې نه ځان وساتي تاسو رابولو ما یو په زړه پورې سندرې ته به هم د خلکو ټلویزیون خپرونې سره اوسې په جلال آباد ښار کې دوام
داس سپین پاسی گل سے زما خوخت رکی دا داس سپین پاسی گل سے زما خوخت رکی دا زړه کلی خانا دل رنگ غنم رنگ اسما د زړه کلی خانا دل رنگ غنم رنگ هم یې غټ غټ سترګي هم خپل ځواني تنګا هم یې غټ غټ سترګي هم خپل ځواني تنګا هم خواږه مینا کا هم نازک هم تنګې دا خاص پینا پاسی گئی سے سما پخت تو رکھے دا سم کل کی اسی وڑکے دا وڑکے پنا زخل قدمونا لك سر كبير وانا پنا زخل قدمونا لك سر كبير وانا زما سرور پانا سبی چی جو داگر زیل مانا زما سرور پانا سبی چی جو داگر زیل مانا هم دسرو گلو بنچا دا هم لمبا دا هم سپر غیر خاص سپین پاسی گل سے زما وقت تو رکھے